اور وای ښه دته بیا بند قانون جبه کې څو پوینټ سکور چې دا شی په نفسي خو دلیل نه جوړیږي خو قرینه مؤیده جوړیږي ښه په نفسي دلیل نه جوړیږي خو جوړیږي قرینه مؤیده نو موږ خپل د حکومت خلاف تحریک شروع کړ نو د حکومت په شریعت کې نشته دا قرینه مؤیده جوړې دی شو زمونږ د تحریک لپاره قرینه مؤیده نو موږ ویل لا يفلح قوم ولوا امرهم امراه بخاری کې حدیث نو دا موږ نو مارته مې دا موږ پوینټ سکور کوو نه غوې دا پوینټ سکور څه شه دي نو مالک تاسو د قانون ټول کتاب وام نو مالک قانون کتاب په یو ورځ نه ویل کیږي لاندې ورته ګورئ وبعول وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم الطلاق مرتان الطلاق الذي يرجع فيه الطلاق الذي يرجع فيه یا يجوز فيه الرجوع طلاق آغا چې جائز د پاره کې رجوع مرتان دو کرتی دي او مرتان ور سره تاسو با سینا خو اعلی الله ذکر کړه ادنا ور سره مراد ده موږ قاعده ویلې و چې قران ذکر د اعلی کوي او ادنا ور سره الطلاق مرتان طلاق آغا چې رجوع کول شيغه کې مرتان دو کرته دي او مرتان فامساكم بمعروف فامساك المرأة في النکاح بیا ساتل مرئ دې په نکاح کې بمعروف په خطرېکا او تصریح او یا آزاد ول داغه دې به احسان په ډیره خطرېکا فامساكم بمعروف پس ساتل خذ نکاح کې بمعروف په خطرېکا او تصریح یا آزاد ول داغه دی به احسان په ډیره خطرې کا ولا يحل لكم ان رجائز تاسو لپاره تاخذو چې واخلې تاسو مما د اغه مارنه اتیتم الله چې ورکړې مول دوی ته شیئا سشیتم واپس مطالبه کوي طلاق دی ورکړي رجعي اوس رجوع ورته په دې حواله نه کې چې امساک بالمعروف وکي خو ورته وای چې ګور زبد آزادوم الا انا مہر پیسې غوښتي اگر ته بیر ترا کنه خدای وای دا کارخانه ده ښه خدای دا بلیک میلینګ ده ښه نو پته ولګي چې بلیک میلینګ په قانون او په قران دواړو کې ناروا ده ښه دې ته بلیک میل کول وای دا ورته برولي کوي چې انګريزي ورسي چې خدای وای بلیک میل کې به نه بیا دې ته بلیک میلینګ وای دا حکومت هم کله داسې کوي سیاسي لیډر سره چې بلیک میل کوي په هغه باندې وای ستاسو پلاني وخت فوټو دې مونږ سره لکه مولا سره چې بلیک میل کوي انا هغه ته ستاره پلاني وخت فوټو ته مونږ سره ناسو ډولکی غږیدل صحیح بس نو مولا سړي د پاره خو د معاشره په حواله دا لوی مصیبت کې ته ډول کو ته ناستم صحیح شو زمون یو مولوی صاحب ته وې زمون یو مولوی صاحب ته وې وې ته ګور زمون تایید کوا شي ا فوټو مونږ سره د خزي غړې دیو ته ناغه ماته په دې قهر اخته مې او د جماعت پالیسی وی دادا او ماته داسې وای نو ما ورته زبرته چلو خیر ما ورته چې بالکل ا فوټو ریلیز کړي خو خبره به خپل جماعت والا کوم هغه وی جدا مسله ما نه ته مسله خپل جمعه کې وګنه وېسو کوم جمعه کې ما نبی صلی الله علیه وسلم فرمای چې سړی نارواو کې کم ځای راګیر شي فمن حذرها وکرهها کان کمن غاب عنها ومن حذرها فكرهها كان كمن غاب عنها سوچ جبران غزای حاضرو او طبعا او شرعاً دا شی ناروا غنو د حکمن داسې لکه چړ د غزای موجود نوخه مې دا مسله بس دی مې د نن پس جمعو کې هم دا یو مسله شروع کا بس بیان شروع کین او چې وایو من حاضرها فکرهها کان کمن غاب عنها صحیح هغه ماته خدای دی وبخه هغه ماته پنځه جمعې صرف د یو مسله کولای ما چې دا شیطانان چرته فوټو ریلیز نکي مخکې نه مزین ولا تیار کا چې بعض اوقات داسې وشي چې سړی مبتلا شي په دې امورو خو دې خبره دلیل نه دی چې ګینه سړی دې ناروا او تروا ویلي شي صحیح شو کنه ناغل لاهور دا ملګری چې دا اوس د ملک مشر د ډوډۍ کړو نظام ولا څه پکېوم انور مولایان پکېومونو انا چې روټه مو وخوړه انا اتفاق داسې دې دغلت ناستو زمونږ د صوبې او سابق گورنر صاحب هغه هم ناست دلته مونږ سره او د یو بل مولا صاحب مونږ سره ناستو انډول چې هغه
ډوډۍ پسې ټنګ ټکور شروع کېدو لوډ سپیکر باندې आवाज راغی کلنګ کلنګ والا आवाज راغی ما مناسب ته پاتې جزو اجازه تخلنه نو موږ وی چې اچھا اب هم جائیں نہ بیٹھتے نہیں ویچ نہیں کسی سے عہد کیا ہوا ہے لاہور کے دیو مدرسے طالبانو ویچ روٹا ہوستا سواسے ملتا رہا خماس خطا نمون سر چیس گئی نمون خوم طالبانو محفل تو بیا خوشحال ہم ویچ دا سے یہاں کچھ طلباء ہیں ان کی دعوت ہم نے قبول کی وہاں جانا ہے نو چې مونږ پاسې دو نه خپل مولوی سے چې حکومت ملګری اغام موقع وکم اغا را پاسې ده دا سرحد گورنر ډیر لالیو ناغه د لاس ونیسه وې ته کینه مړه ته خو همیشه مونږ سره اوري اوس ته مصیبت کې صحیح دا ډیر لالیانی کنه سړی بلیک میل کوي سړی بلیک میل کوي دا او چې سړی کې خود اعتمادي کنه د بلیک میل کیږي نه د بالکل نه بلیک میل کیږي صحیح شو اوس ماته به سړی وای چې تب یاد فلانو اجتماع ته هم تلې زوال بیا بم سم ما فلانو ته خپل مذهبم پرې خو ده خپل فکر مې ورته پرې خو ده ک فلانو ته مې خپل فکر خبر وکړه صحیح شو نو دا خود اعتمادي ځان کې پیدا کوي خود اعتمادي چې هغه به شوي اجه تور دلته نه پرې دې دوشي تا نه هیڅ ځای د غیرت کار نه کیږي هیڅ ځای کې نه غیرت کار ته دوره بوزدلې چې تخپل حرکت حق بجانب نه ثابت وله امولا وای دیتا چې په کفرم 200 دلایل وای چې یو دلیل دا ابل دا کراس ایگزامن کما بیا له بل سره خبره منم اکه نه چې کوي نو دا څه سټاله اعتراض ما باندې مکو چې ته بیا سره دلې صحیح شو نه وای جمعیت العلماء والا نه ټولو کفریات ته زړه سپیش کړم چې کوم ځای دغه شی نور ته ورده ته یاره کما کله پکې تاسو هم ورځي وینه تو ور سره بیا دلایل وای په خپل لاین باندې او موږ دوره مغز کپای نه کیږي خو چاوي چې کافر شي نو بس موږ به بیړه غل کشي ما ورته زما په خپل ایمان دوره اعتماد دې ز کافر کېږم چرته صحیح شو چا مانه تاسو کو ویروسته وخلق تل ډاکټري بیس د کوله ویجی دا تل جایز دي ما واجب دي ما بیان کې ما واجب دي ورځي او سرمایدار دا خو برتانیې کې ریزرو سټونه دي دا په امریکا کې ریزرو سټونه دي په یورپ کې ریزرو سټونه دي بچی دي څوک کلتنه ام ار سی پی کوي څوک اف ار سی ایس کوي څوک ام ایس کوي څوک سپیشلایزیشن کوي څوک پی ایچ ڈی کوي زمون په سر مسلط دي غریب د پاره مې د روس لار خلاص ده چې خیراتی تعلیم په کې ډوډۍ هغه ور کوي کپڑا هغه ور کوي استوګنه هغه ور کوي ام ډی پی هغه کوي ډاکټر کې هغه جوړ مې ور منډه کوي ویجی نظریه خرابېږي ما دې خو وګور اوس مو خبره په دلیل کو مې د پاکستان سټیل میل دا روسي اداره ده پاکستان سټیل میل روسي اداره ده او دیتا روسي انجینران وقتن فوقتن راځي او روسي ماهرین راځي کله روس کې دغه روسيانو ته هم چا ویلي چې پاکستان ته مزه نظریه به خرابه کې مسلمانانو هم کی ویلي دی ورته هیڅ رینه دی ویلي اکل هغه د خطر محسوسه کړی نو څه ولې دوره بوزدلم د خپل عقیده په اعتبار چې زبال تلرشم ناکیده مې خراب شي نو زمونږ ځای خرابېږي وی دا غي نه خرابېږي زمونږ ځای خرابېږي نو ما دا سړی چې دوره دلبه چې پینځله د کړه دا کیده خرابېږي نه دا ځن طلاق پرون نه بل اس کافر پکارو دغه ماته اسلام کې ضرورت نشته راځه دا ورخه ده پټیږي ولګاو دا بس اسلامي حالانکه اذغان وای دی په تشکیک د مشکک ظاهر کیږي نه نو ما ایمان اذغان دی د کی ایمان ستنه بیا چې په تشکیک د مشکک ظاهر شو نه خو مولا حسن مسله لیکل څنګه مولوی سي مولا حسن نه لیکل ان زداس مسلې کوم بیا موليان وای دا تفردات دی وای الکه ما دا تفردات نه دا خو اجماعي مسلې دي ایوانو خو اجماع او منعقد ده ادا شاسب د ارتفاقات او په اساس باندې ارتفاقي او اتفاقي مسلې دي ښه ځان کې خود اعتمادي پیدا کړي د بوزدلای مظاهره بالکل نه کوي اځه په کومه خبره ده په کومه خبره ستا بصیرت نه پیدا بیا کار کې وړي بیا مکو د بصیرت خلاف مکو نو بصیرت پیدا کو بیا کوا ولا يخافون في الله لومة لائم ولا يحل لكم ان تاخذوا مما اتيتمون شيئا الا ان يخافا مگر ارچ دا دواړه ریږي الله يقيما حدود الله چې دای به قائم نکړي شي حدود د الله تعالی فحين اذن لا باس وان يخالعا فحين اذن لا باس وان يخالعا
چې دې عقد خلو. فَإِنْ خِفْتُمْ كَتَا سُيَرِيدِ اللَّهُ يُقِيمَا چې دې به قائم نکړي ش حدود د الله تعالی نو نشته ګناه دې دواړو باندې فيما افتدت به په هغه مال کې افتدت چې فدیه کړه دې خزي به په دا مال باندې طلاقها فدیه کړه دې خزي په دا مال باندې طلاقها خپل طلاق وخلعت اخله کړه. تلک حدود الله دا حدود د الله تعالی دی فلا تعتدوها مور اوړې دی حدودنا اچا چې تعدی وکړه د حدود د الله تعالی نه دا کسان خاص دوی ظالمان دي. فإن طلقها کطلاق ورک دغه خذل ثالثا ځکه وړاندې طلاق مرتان ذکر شو دو طلاق شیو اوس رجوع پکې وشو نو طلاق زایل دي که اثر زایل دي وای دی طلاق راځي چې کله رجوع شي طلاق زایل شي که اثر زایل شي اثر زایل شي طلاق په خپل حالت باندې پاتې ښه اثر زایلی طلاق په خپل حالت باندې پاتې نو دو طلاق رجوع شي او اثر زایلو طلاق په خپل حالت پاتې. فإن طلقا كطلاق وكدي خذت ثالثا فلا تحل له نجائز کې د خاون متولق د پاره من بعدو پس د دې ثلاثونه من بعد الثلاث پس د ثلاثونه حتى من بعدو پس د ثلاثونه سواء كانت بكلمه واحده او بكلمات متفرقه برابر خبره ک طلاق د ثلاثو دا په یو کلمه انت طالقون ثلاثا اک په درو کلماتو انت طالقون انت طالقون انت طالقون که په درو کلماتو که په یو کلمه نو فلا تحل له من بعد خلاف ثابت حافظ ابن تیمیہ رحمه الله لا چې هغه طلاق د ثلاثه په کلمه واحده باندې طلاق واحد غني نه ثلاثه دا حافظ ابن تیمیہ رحمت الله علیه او تفرد بخه اوس لوی عالم چې وی دا هغه د لوی علمیت دلیل وی ښه هغه د لوی علمیت دلیل وی او حافظ ابن تیمیہ رحمه الله خو د علمیت په اعتبار باندې کانه جبال العلم علامه نبهانی دا لوی مخالف ته خداغه متعلق ډیر عجیبه کومنټری ده دا حافظ ابن تیمیہ رحمت الله علیه متعلق ډیر عجیبه کومنټری ده علامه نبهانی هغه مثله کمثل البحر الزخار بس دغه موجزن سمندر ده ابن تیمیہ موجزن سمندر مثله کمثل البحر الزخار يلقى الاحجار موجزن سمندر کانو سره ټکریږي والاشجار ها ونه سره ټکریږي والدرر ها مرغلو سره ټکریږي والقذره اغلو سره ټکری وای ښه او په ډیر عجیب تفسیر کړی دا مثله كمثل البحر الذخار يلقى الاحجار والاشجار والدرر والقذر ازنګ مفتی سے وای حافظ ابن تیمیہ خو تیز موټر دی حافظ ابن تیمیہ تیز موټر دی اوس د موټر تیزواله دغه صفت دی که قباحت دی یعنی موټر وای دی چې تیز دی ابل موږ موټر کې تند ورته ورو تیز مزه نو د موټر صفت دار چې تیز دی نو موږ وای تیز موټر دی او یا په تیمیہ تیز موټر دی او تیز موټر چې کله اکسیډنٹ کوي نو اکسیډنټ هم ډیر خطرناک دی یا په تیمیہ چې کله جنگي نو بیا سم جنگي بیا چې ورو جنگي نو بیا د جنگي چې مسلمات نه پاک رواني او بعضی تفردات داسې دي چې مخالفین ورته سي ور متوجه کړي دي دیو جن حافظ ابن قیم رحمت الله علیه چې هغه شاګرد دی او معتقد دی هغه بعض اوقات هغه سيزونو باندې رد کوي چې زمونږ د شیخ مذهب نو دا زمونږ د شیخ مذهب نو او تیز خودوره چې جیل نه خپل جنازه ورته خبره نه واپس کېده حافظ ابن تیمیہ خپل جنازه جیل نه وسته خبره ده چې ما کړی ده فإن طلقا كطلاق ورکدیل ثالثا فلا تحل له نه جائز دی پارا من بعد پس د ثلاثونه نه جائز دی خاوند پارا پس د ثلاثونه حتا تر دې پوری تن کې حزوجن غیره تن کې حمانا تطاعه چې وتیو کی دا خزا زوجن یو زوج لا غیره غیر د زوج اولنا نو دا التبار ورته مسله ولیکي چې په باب د تحلیل کې
نکاح وتی د زوج ثانی شرط عند الجمهور. صرف نکاح نه، نکاح او وتی د زوج ثانی. ها او دلیل په دا آیت چې حتا تنکح، نو څنګه ته ثابت دی؟ وای دا سي الله نه چې حتا تنکح رجلا غیره، ورنه صرف نکاح باندې به اکتفا کېدا وته او په شرط خو حتا تنکح زوجا غیره. الزوج زوج ګرځي په نکاح، زوج ګرځي په نکاح. نو د نفس نکاح نه خو استغنا علی په لفظ د زوج، نو د نکاح نه خپل لغوي معنا مراد ده، د نکاح نه بیا خپل لغوي معنا مراد ده یا استعمالي معنا مراد ده، وهو الضم والوتش. دیو جن موږ ترجمه وکړه حتا تطوع زوجا غیره، حتا چې دا خزوتی کی یو خاون غیر د بده خاون نه. نو لکه څنګه چې زوج واتی وي نو خزم واتی وي ښه صحیح فکر. دلته دا مسله معلومه شوه چې څنګه زوج واتی وي انا خزه دا هم واتی اوي، ځکه د وتی نسبت دیته او حتا تطوع چې دا وتی کی د خاون له. او بل دلیل حدیث در رفاعه، نبی علیہ الصلوۃ والسلام د متولقې د رفاعه دا غي نکاح یو بل صحابي سره وکړو. سو کو بل صحابي؟ عبد الرحمن ابن زبیر، هغه سره ول نکاح وکړ. انا دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام تراله انو دا څه کړی وې؟ دا روایت ته مسلسل به خطبه الصوب، صحیح؟ دا روایت ته مسلسل به خطبه الصوب. دا څه کړی؟ دا څه یو شی جوړ کړو، خدا څه کړو. او نبی علیہ السلام ته وما وجدت معه الا كخطبه صوبي هذا، هغه سره کوی بس نور پوښوي. تاسو په اشاراتو نه پويږئ، دا تجربه سره تعلق ساتي کنه. ودا سه خطبه الصوب ونشه دي. نو نبی عليه الصلاه والسلام خو حکیمو فورن د دې تقاضا باندې پوه شو. وی اتريدين ان ترجعي الى رفاعه، ته بیا غواړي چې رفاعت لاړ شي زوج اول ته. هغه ورته او نبی عليه السلام ورته لا نه ترغه دی واپس تل جایز نه دی حتا یذوق غسیلتک وتذوقي غسیلته، حتا یذوق غسیلتک وتذوقي غسیلته، چې سو پوره هغه ذوق ستاده غسیله او تعالی هغه د غسیله ذوق نه چکلې، یعنی چې سو پوره وتی نشوي. او پنځ د سعید ابن مسیب دا بس واحد عالم دی په امت کې، سعید ابن مسیب جلیل القدر تابعی دی. هغه وایي چې خلوت صحیحه په جمله امور د شرع کې قائم مقام د وته حقیقتا وی، په جمله امور د شرع کې اثبات د کل امر کې وته شرط که خلوت شرط ده، خلوت شرط ده. په بلادي امور کې څه شرط ده؟ خلوت قائم مقام د وته ده. نو سعید ابن مسیب وایي کوم خلوت قائم مقام د وته ده. دا یوازې دغه مذهب ده. او دعوت الله تعالی شرط ولیکړه نو شاسب د اتفاقات بنیاد باندې. حکمت پکې سو چې دعوت د زوج ثانی شریعت شرط ولیکړه. نو دا تصدیو غیرت الزوج الاول، دا د لومبني خاوند غیرت چیلنج کول دي چې خزه وحشي کول په طلاق خو کار نه دی، کني بیا به د غیرت چیلنج کو په دې انداز باندې. خزه طلاقول په طلاق ثلاثه دا خکار نه دی، اګه دا ناکاره کار دی کو نه غیرت بل چیلنج کو دا څخه غیرت چیلنج کول دی غلا. انساني غیرت دا نه برداشت کوي، اختصاص تقاضا لري کوي چې بس دا تنها زما. حتی متصب کتلی معاشره کې دا سی وی سړی خزه طلاق کړي خو قبل سو کې نکاح کیندي ور پسې لرشي. پته ورته دا پته نشته
د پښتنو وته حالانکه د طلاق کوي خنزیر او قبل سو کاسر یو لس ګولای یاره که خدای دې ورکستا ور سره تعلق دی دا وې ما خزه پاتې ده نو ستاسو طلاق کړی ده نو دا الله تعالی غیرت ولا چیلنج کوي شریعت اسلامي غیرت ولا چیلنج کوي چې دې انجام ته ګوره چې بیا داسې کارونه کوي دیو جو غریب بیا منډه اپ تیار کې موږ راځي چې څوک نه ونه ویني نو بیا موږ د مسلې ته پوس کوي وایره چې پوه شوی نیم خو موږ ته دا ټول نه پوهیږي چې دا کار کوي ټول نه پوهیږي چې دا کار موږ ورته بیان دیو کا نه خپل بیانو کې نه موږ د خدای په نس ګوره ته جواب دی ښه کدا بیان داسي نو ورځه په او کدا بیان داسي نو بیا ګوره استغفر الله وایا اسلام نشته نو کله غنا بیان حقیقتا صادر شي نو موږ ورته اسلام نشته اسلام نو بیا په دیوش په بیا راشي ویل چې گنجائش پکې نشته نو موږ ورته گنجائش پکې تا نه پرې خو دې موږ پرې کومه غاړه راو باسو گنجائش پکې تا نه پرې خو نو موږ په چرته راو باسو نو دا تصدیو غیرت الزوج الاول اوس دا نکاح ثانی بشرط التحلیل هم مسله ده اهم نکاح ثانی بشرط التحلیل نکاح ثانی بشرط تحلیل دیته وي چې د دویم سره نکاح کوي ورته شرط لګي چې دا به ګوره بیا پرې دې ماته نو نکاح ثانی بشرط التحلیل دا مناقض ده پنځ د امام سے خود مکروه او شرط د تحلیل دا باطل او لغو ده چې طلاق ورکه د دې تعلق نشته ځکه نکاح نه فاسدیږي په شروط فاسده حنفیو په نسبت ثابته سره چې نکاح نه فاسدیږي په شروط فاسده شرط فاسد وي نکاح په خپل ځای صحیح وي نو نکاح به شرط تحلیل ده خو مکروه خو مناقض ده او امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ په نسبت نکاح به شرط تحلیل مناقض نه ده سره او ورته وي چې نکاح کومه درته بیا چې ته یو ځای شي بیا به طلاق غوي دا نکاح مناقض نه ده نکاح مناقض نه ده دلیل نشي ځان لپاره حدیث لعن الله المحلل والمحلل له چې لعن وريږي محلل باندې زوج ثانی چې ده او محلل له باندې زوج اول چې ده چې کله د اشتراط ولګي دغه په نکاح کې هغه چې دا لغن د وجه د عدم انعقاد نه ده دا لغن د سره وجه ده عدم انعقاد فائدہ کوي او موږ ورته چې وای امام شافعي سي کدا نکاح منعقد نه وي نو د محلل نږدې کېدل نو جایز د محلل نږدې کېدل نو جایز غیر منعقد کې نږدې کېدې شي ها او که نږدې شوی سره د عدم جواز نه نو بیا په دې تحلیل لپاره زوج اول نه راته که په زنا سره چا متعلقه وته کړه نو زوج اول لپاره هغه جایز کیږي وای کنه نو ترمذی کې اهم مبحث ته د مرکب وفاق کې درته راغلی نو پوهیږي څنګه راغله نو ورته چې وای امام شافعي رحمه الله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورته محلل وي او دی بل ته محلل له وي تحلیل افاده دیو که چې دا نکاح منعقد دي ځکه دا نو منعقد نو دا به زنا و دیم خاون به څه کړیو زنا به کړیو او چې د دیم خاون زنا کوله په زنا باندې تحلیل لپاره زوج ول خو نه کیږي کنه څه پوهه فیس پوهه څنګه مو وي نه معنا دا چې سمره په مرتب تحلیل والا کنه کا منعقد نه وي زکه چې دا به زنا و نکاح بنو او په زنا د مطلقې باندې تحلیل نه راځي ښه نو نکاح منعقد دی خدا عمل مکروه دی نبی رسول الله والسلام ورته نسبت د لعنک پیغمبر علیه الصلاه والسلام ورته نسبت د لعنک چې لعن الله المحلل والمحلل له فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره فإن طلقا كطلاق ولورك زوج ثاني فلا جناح علیه ما نشتر گناہ دی دوارو باندې دا فإن طلقها الزوج الثاني کطلاق ولورک دی زوج ثانی فلا جناح علیه ما نشتر گناہ دی دوارو باندې تراجعا ان يتراجعا معنا ان يتزوجا من جديد کله کې رجوع نشته نکاح من جديد ده
رجوع ورته مشاکلتن وی شکل د رجوع ده شکل د رجوع ده دغه حقیقتا رجوع نه ان يتزوجا من جديد ان ظننا کرده ګمان غالب دا او چې قائم بکی حدود د الله دا حدود د الله دی بیانې دا قوم د پاره چې پويږي و اذا طلقتم النساء فبلغنا جلهن دې تولیکي چې دا اعاده د حکم د الطلاق مرتان ده اعاده د حکم د الطلاق مرتان ده افاده نه دی کوي چې ګوره حکم درجه یو هغه دی چې کوم الطلاق مرتان کې تیر دی رجعوی ګوره تحلیل نشته دا سوی الله تعالی وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ کله چې تاسو طلاق ورکړي خذلا طلاقا رجعيا دا ورته وړي کیفه ما بعد نه معلوم دي طلاقا رجعيا فبلغنا جلهن قاربنا انقضاء عدتهن قاربنا انقضاء عدتهن ځکه عدت تیر شوی نو رجعي دا باین ګرځي ښه عدت تیرې دو سره بیا رجعي باین ګرځي نو کرجعي لا رجعي پاتې نو صرف رجوع باندې کار کوي او کرجعي باین ګرځي په مسجد عدت باندې نو بیا نکاح من جديد پکار دي قاربنا انقضاء عدتهن چې دینز دې شوي تیرې دو د عدت فامسكون ارجعوا اليهن رجوع کوي دوی ته قولا او فعلا یا قولا رجعتك یا رجعت الیک بمعروف فخطر کا وصرحون یا آزاد کئ بمعروف فخطر کا ولا تمسكوهن ارجو ورتم کوي سرارن للضرر بهن دې د پاره چې عدت والا زمانہ په وګړه کې یو طلاق د ورته رجعي ورک چې دریم حیث کې لا دو درې رپاتې تا ورته چې رجوع مې توکړه نو دا بیا خدای چې بیا طهور طلاق بل طلاق ته ولا ورکو نو بیا ورته درې حیض انتظار کو دریم حیض لا کامل نو ته بیا ورته رجعت ویله نو ورته میاشتو عدت په لاسو میاشتو رسوخه دا زرارن دي ولا تمسكون اتاسو رجوع مکوي دوی تزرارن لتعتدوا لتظلموا عليهن بتطويل العده لتعتدوا معنا لتظلموا عليهن بتطويل العده چې ظلم کوي په دوی باندې په دولو د عدت ومن يفعل ذلك چا چې وکدا کار فقط ظلم نفسه نو زیاته او کزان خپل باندې فقط ظلم نفسه لإضرارها فيعذب عليها خدته ضرر ورکو اصله په ضرر د انسان به خدای په نس عذابي فيعذب عليها وللزوم النفقه عليه سائر العده ازان سره بل دا زیاته او چې د په عدت کې ناس نفقه ورکاین فقط ظلم نفسه ظلم دو تصور دي ولا تتخذوا من سيتاسو احکام د الله تعالی حضو والمسخره آیات کې نعمت د الله پتا سو ومان علیکم اچ نازل کړي تاسو باندې د کتابنا والحکمت د حکمت نا یعظکم به نصیحت کې تاسو په دې ویریږي د الله تعالی نه تاکي سره الله تعالی پارسي ظالم دی و اذا طلقتم النساء اکل چې تاسو طلاق ورکړي خذلا نو دا بیا اعاده ده کله چې تاسو طلاق ورکړل خذلا فبلغنا جلهن مزت عدتهن تیر شو عدت دوی فلا تعذلوهن لا تمنعوهن ممنه کوي دا خزه ان ينكحنا د دین چې نکاو کې دوی ازواجهن دا خاوندان خپل سره ازواجهن السابقين کړوان د خاوند سره بعد الطلاق در دې کور جوړې دي شي نو سبا نه ګوري خدا زوړ ولا خله کنه د سره د نکاو کی میمنه کوي فلا تعذلوهن میمنه کوي اځمه معنا چې دې ته زوج په اعتبار د ما یولې ویل شو مراد نه مطلق رجال دي چې فلا تعذلوهن ممنه کوي دوی ان ينكحنا ازواجهن ان ينكحنا ازواجا ان ينكحنا ازواجا هن کیو په اعتبار د ما یولې دا علاقه د مجاز ده
اذا ترازو بینهم کله چې دوی ارزا شي په خپل میس کې بالمعروف په جائز طریقه ذالک یوخذ به دا واس کول شي دی باندې هغه چاته چې وید تاسو نه ایمان ساتي په الله پر ورځ د آخر ذالکم اسکالکم ادا ازکالکم باطنا مذکر تاسو لپاره باطنا واطهر ظاهرا زکا خدا چې به خاوند دی خو به پرده ناشته بی زینتی بی لباسی هن لباس لکم وانتم لباس لهن اللہ تعالی پوئے گے و تاسن پوئے گے والوالداتو امین دی یرزعنا امر کئی لیرزعنا پایدے ور کئی اولادهن اولاد خپل ته حولین کاملین 2 کال مکمل لمن ارادا د پاره دا چا چې اراده کړي چې اتمام د رضاغتو کی وعلى المولود له رزقهن اف مولود له باندې چې والد د ولد دی مولود له وهو الوالد اپ والد د بچی باندې رزقهن رزق د مرزقې دی تنخواه ور کوي وکسوتون لا جامد مرزقیدا بالمعروف په طریقه مروجه باندې بالمعروف په طریقه مروجه باندې نوزلت اصل مسئله باب مدت الرضا مدت الرضا حولان عند الجمهور د جمهور په نسبت 2 کال للذکر والانثى ومحمد وابو يوسف مع الجمهور صاحبین د ابو حنیفه دام جمهور سره دې مسله کې او مذهب د امام سے حولان و نصف 2.5 کال دي للذکر والانثى الک او جنې دواړه او پېښ کې 2.5 کال دا مسله د جواز ده او مسله د ترتب د امر شرعي د په دې رضا باندې مسله د ترتب د امر شرعي د په دې رضا باندې والمراد بالامر الشرعي حرمت الرضا چې حرمت د رضا ثابتي تبع الا چې ماشوم د 2.5 کالو په عمر کې دنه دیو زنانه پېښ کړي اگر 2.5 کالو نه بره وسکل بیا حرمت د رضا نه ثابتي ځکه دا بیا هغه لپاره فطري غذا نه ده دا بیا هغه لپاره فطري غذا نه ده نو مسله ثابته شوه لو قال رجل شربت لبن امراتي حين جامعتها اوس حکم سره نمون ورته ترزیع نه او دا مرضعه نه ده ورته په غوبل کوه صحیح مسله ثابته شوه بس اوس جمهور لپاره دلیل د آیت حولین کاملین او امام سے لپاره دلیل دی وحمله وفصاله 30 شهرا سورہ لقمان کی سورہ احقاف تے وحمله وفصاله 30 شهرا جمهور ویږي کی چې 30 شهرا دا خبر د پاره د حمله وفصاله دی د دوارو د پاره شاملن یو خبر نو په دې 30 کې شپږ میاشتې اقل مده د حمل ده او بقایت وکاله اکثر مده د رضا ده در جمهور استدلال دی
حمل وفصال 30 شهرا شپږ میاشتې پکې اکله مده د حمل ده بقاید وکاله اکثره مده د رضا ده او عام حنفیه وای چې دا 30 شهرا دا تقسیم په حمل او فصاله نه ده دا د هر یو لپاره مستقلا خبر ده وحمله 30 شهرا وفصاله 30 شهرا حمل هم 30 میاشتې دي او فصال هم 30 میاشتې دي خو بیا په فصال کې دا آیت په خپل حال پاتې دي دا آیت په خپل حال پاتې دي او په حمل کې دې د لپاره قید د روایت د عائشہ صدیقہ رضی الله تعالی عنها چې لا يمكث الولد في بطن امه فوق 2 ولو بفلكة مغزل بچې د مور خېټه کې د 2 کال نه بعد د دوک د یو ځل تاوېدو په انداز یعنی 1 سکند نشي پاتې کېږي که پاتې نو مړ به بیا ځکه اکثره مده د رضا په دې جمهور 2 کال ده خو بیا مونږ وایو د حنفیو ته خیر دا کار مو برابر دی نه ځکه مونږ چې خبره چام کمزوري کړی نو ورته وایو ورته چې حمله د پارم 30 شهرن خبر کو بیا حدیث د عائشہ خبر واحد د اگر اوړي 30 شهرن پاغي باندې 2 کالو تر کټ کې ادا په خپل په شاشي کې دومره لوی کلز روز کړي شافعي زید سره په شاشي کې د شافعي زید سره دومره لوی جنگ کړي او حنفي چې زیادت د خبر واحد په کتاب الله یا تخصیص د کتاب الله په خبر واحد باندې دا نسخ مانند دی او خبر واحد د قبلیه ظنیات څخه دی کتاب الله امر قطعی دی د قطعیات او نسخ په ظنیات باندې جایز نه دی نو تا خدای په خپل وکړه نو حنفیو مونږ ته وکتل چې ته قوم حنفي مصطفی کې رائے سوي نو موږ ورته زمونږ یو امام د دې باب کې جار الله سے محشری صاحب تفسیر کشاف اغم فروع کې حنفي دي اصول کې معتزلی دي مرغوبه ده عقاید کې معتزلی دي او فقه کې حنفي دي نه په کې ډېر خطا تحقیق کړی دی هغه وحمله غلل اكف وفصاله 30 شهرا حمل في البطن او حمل في الرحم مراد نه حمله غلل اكف بغیر کې ګرځول د ماشوم اپای ولا ورکول لدی مدد ونیم کاله لخوا او دا حمل او فصال ډول یو شی دا حمل بلا کف دی غیر کې ګرځول اپای ورکول ولا ونیم کال نو بس مونږ وې جار الله سي محشری زنده باد اسم دغه حنفیت ډیر پوخ وکالت کړي نو بس مونږ زنده باد یو چغه ولا کوله جذباتيان ورته یو چغه مولوی جار الله سي محشری زنده باد نو دا آیت نو دا آیت مرتب راغله دي په مسلې طلاق او د عدت باندې نو معنا دا ده کله معتدی په غیږ کې بچي د متولق وي معنا دا ده کله معتدی په غیږ کې بچي د متولق خاوند وي نو دی خاون باندې ارزاع د ولد اجرتن لازم ده 2 کاله دی خاون باندې ارزاع د ولد اجرتن چې د خپل معتدی ته وایي چې زما بچی لبا پای ورکه 100 کاله په لازم ده 2 کالو پورې به اجرت خامخا ورکه که 2 کاله بعد دې بیا مطالبه کوي یا اجرت نه ورکي دی ول جواز ده او تر 2 کاله په غیبه باندې پالي او تایید وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف ځکه چې حنفیو دا منسوخ کړي په غیبه باندې 30 شهران باندې
منسوخ کړی دی. مونږ متا ما امکن الجمع والتطبیق بین الآیتین. نو مونږ چې دا کوم تعویل پکې وکړو تایید ولا چرته دی؟ وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن. پوالد باندې لازم دی رزقهن، رزق د دې مرزقو، وکسوتهن اجامې د مرزقو بالمعروف، په مروجه طریقه. معروف معنا نه افاده له خبره وکړه چې رواج کله د شرع خلاف نه نو معروف بلل شي. ښه رواج چې کله د شرع خلاف نه نو څه بلل شي؟ معروف بلل شي. رواج هغه ناروا چې شریعت خلافي، کله شریعت خلاف نه بیا هغه ته معروف ویل شي. وذالک لأن اصول الشرع 4 في الدرجة الأولى و6 أخرى في الدرجة الثانية. اصول الشرع په درجه اوله کې څلور دي، ادمه درجه کې بیا نور شپږ دي. هر چې دا اول دي کتاب الله، سنت الرسول، اجماع الامه، قیاس. اور چې دا شپږو خر دي عرف رواج کا عرف رواج قانون ولا درې لفظ وي customs usages and conventions. ټول څه نه انټرلینک دي، متداخل دي او بر سره شاسه وي. د امور ارتفاقی دي، د امور ارتفاقی د انګريزانو ذهن کې هم دي. د انګريزانو په ذهن کې هم دي، د امریکایانو په ذهن کې هم دي، د میکاله او په ذهن کې هم دي، د هندوانو درجه په ذهن کې عرف. او دویم شریعت د من قبلنا بدون نکیرن. شریعت د من قبلنا بدون نکیرن، قانون ورته وي پریسیډنټس. لیګل اتارټي د پریسیډنټس. د عدالت کې وکیل لګیای او د خپل موکل سایډ مضبوطی نو قانون نه بلا حواله ورکی. according to section 4 of Fulan Act, according to article 3 of Fulan Act. ناغه ورته ورمنشن کی او چې کوم سیکشن دی وای نو د خپل کومنټري وای شرح په کوي، خپل جج ته مخامخ ولاړی خپل شرح په کوي. د مخالف وکیل هغه ما دواله حواله کړ سیکشن، هغه وای د کامه مقصد پکې دی. دلته د کامه شوی ده، دلته کامه شوی ده. دا جمله تکمیل ته رسیدلې ده، دا جمله تکمیل ته دروست ورپسې مستانفه ده، وړاندې سره تعلق نشته. بیانی دغه مسلې دي چې موږ مستانفه ده او عاطفه ده او معطوفه ده او فلان فلان، بس قانون کې دغه شی دی چې دا کولن دی، دا سیمی کولن دی او دا کاما ده، دا نوټس کامز بیګین، دا فول سټاپ دی، رستو جمله مستانفه ده، وړاندې خبره سره تعلق نشته. د سیکشن لپاره قید دی جالته القرآن يفسر بعضا دې قانون کې حال ته پلاني چپټر کې یو سیکشن نه غلې هغه دې سره نتی دی، ا دې لپاره قید دی. نو سیاغت نه دا شرح د سیکشن یو خبوزي او دا وکیل خلک وای وکیلان درو، وکیل بالکل دروغ نه وای. دا نن سره یاد وساتئ، وکیل بالکل دروغ نه وای. هغه لګره د قانون انټرپریټیشن کوي. تا ورته بیان کړی چې ما دا چل کړی دی، تا ورته بیان کړی دی او غوې ځل قانون کې تحفظ ګورم، ځل قانون کې تحفظ ګورم. نو ستګیا دې خپل تشریح کوي او خپل تشریح کوي. صحیح شو. اوس دا وکیل دې فورن اوس نه د قول حجت ته تشریح کوي او نه د قول حجت ته تشریح کوي. دغه خپل تشریحات وړاندې کوي او جج بیا لګای د دې تشریحاتو کې ترجیحات وځي چې دا ډول تشریح ده. نو دا د جج ډیسکریشنری پاور دی، دا هغه امتیازي شان دی. کوز دا ترجیح زین ته پریوتا او کړو دی وکیل لا تشریح زین ته پریوتا نو په هغه اساس باندې هغه فیصله وکي. دی وجه خو تاسو ته نه یوریدي چې یو جج ډیر ناروا فیصله کړي، بالای جج بګینه غلا سزا ورکړي چې تا دا فیصله داسې ولې کړې ده، دومره مرجوحه خبره راته فیصله کړې. صحیح شو. ځکه چې قانون جج له دا حق ورکړي چې تاسو یې څه وایي نو فیصله هغه شان وکړه. څوړان د دوه وکیلانو بیان پروت دی، تشریحات پراته دي، لہذا عدالت دا فیصله ختمه کی او بل فیصله وکي او تاسو چې اوریدلی چې جج ته سمن جاری کوي تر حاضر شه دا فیصله داسې ولې کړی
دا څه بیا خلک ټول د قضا نه انکار وکړي چې ورته سیشن کورټ شي ورته ځکه روزه نه بوس مونږ دلته بیا هاي کورټ کې خپل صفایا نه کوو نو بیا به څوک سیشن جج نه جوړي څوک به سیول جج نه جوړي څوک به هاي کورټ جج نه جوړي چې ما بیا سپریم کورټ غواړي دا فیصله یې راځي ولې کړی دا بس خبران کوی کنه کویږي نو وکیل درو بالکل نه وای نه لګیای هغه تشریح اوس دا وکیل د ځان له سایت سیف کوي او سایت محفوظي نو فورا د پی ال ډي راوالي پی ال ډي راوالي لیګل ډیسیژن قانوني فیصله ځان له پکې چرته کیس کتلې راوالي وای په خورای کوټ فلانه بنام فلانه یو کیس تم د دې سیکشن لاندې نو د هاي کورټ ججانو هغه دا فیصله په دې ترو کړی دا ځکه چې کومنټري او تشریح د سیکشن دا کوله ښه سیکشن دا کول نه دا بل پی ال ډي راوالي وای فلاني کوټ او عدالت لاهور هاي کورټ هغه یو فیصله کړی دا هم دغه څه د نوعیت کیس دی او تشریح دا کړی دا کوم چې ما ویل دا اوس دا هاي کورټ په یو غاړه روان دی هاي کورټ په بل غاړه روان دی نو بس جج ته بیا پی ال ډي دواړه پرتی هغه لګي د شپې په سوچ کوي چې زوس ترجیح دی لاهور والا ډیسیژن لور کم کړي په خور والا لور کم نه دی راغله چې کوم یو داغه ماین ته خیپ لایکی بس هغه بیا دغه په اساس باندې هغه ډیګری ورکی یا فیصله وکي صحیح شو کنه شوي پوي نو ورته وای څه شي پریزیدنس شرایع د من قبلنا وړاندې خلکو شریعت داله د هاي کورټ شریعت داله اده لاهور هاي کورټ شریعت داله بلکې دا پرې دا د پارټیشن او تقسیم نه وړاندې هندستاني عدالتونو چې کوم فیصله کړي دي هغه هم پېښ کی پکې وای دا چې شرایع د من قبلنا دي پری پارټیشن ایرا کې د مدراس هاي کورټ دا فیصله کړو د سیکشن لاندې د قانون خو ماغه روان دي نو یې دا تشریح کړی و شرایع د من قبلنا سو مې وې دعا او درې اثر د صحابي او سلورم استحسان او پنځم استصحاب الحال قانون کې ورته لا پسټافل دا ټول شی نو قانون کې موجود دي لا اف يستافل الامر كما كان الان كما كان ولم يلقى زواله لا يستافل موږ استصحاب الحال اي ورته لا يستافل as you were فوجان ورته اج ور وای څنګه چې وی استصحاب الحال او بل مصالح مرسله څوک نه تعبیر کوي په الاستصلاح باندې مصالح مرسله الاستصلاح public interest قانون ورته public interest یا public good دا عوام الناس نفع مصالح مرسله معنا دا عوام الناس نفع دی کده دا یو بل منبع ده دا قانون بل منبع ده وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف ومروجه طریقه نوز چې مرضعی له خلق صورت تنخاور کوي ته خپل معتدل هم دور تنخاور کوه لا تکلف نفس تکلیف نشي ورکول یو نفس نه الا وسعها مگر پاندازه طاقت داغه نو تکلیف بالمحال ان شاء الله د بقره اخر کې به مستقل چپټر پلیکوخه مستقل مبحث پلیکو لا تکلف نفس الا وسعها چې تکلیف بالمحال دا جائز دی ولا شرع کنه دی جائز لا تكلف نفس الا وسعها لا تضار والده بولدها ضرر بنشور کول یو والده ته په ولد دی ولا مولود له بولده ان یو والد ته په ولد دو وغل الوارث مثل ذلك لازم دی په وارث دی مطلق باندې مثل ذلك مثل دغه نفقه مروجه په ارضاء دی ولد کی اس کا پلار مطلق مرش یا معتده متوفى عنها زوجها ده معتده متوفى عنها زوجها ده او غیږ کې بچی د خاوند نو دا څومره وارثان چې پاتې دي دا بچی خو دا پلار لپاره لویږي چې کومل پلار دی دا نور وارثان چې پاتې دي د مرزعی ته تنخواه ورکړي کدی انکار وکړي چې زما جانان پای نه ورکو
دسه کوم چې پر دې ماشوم لویو وعلى الوارث مثل ذلك فإن أرادا فصالا عن تراض منهما کدی دوالو اراده وکړه فصالا فتواما د پرې کولو د ماشوم والنفس كالطفل ان تهمله شب على حب الرضاع وان تفتمه ينفتمي صاحب د بردی وای والنفس كالطفل انسانی نفس هغه د ماشوم په شان د کالطفل الرضيع د پای خورون کی ماشوم په شان د ان تهمله کته دغه سه محمل پرې دی پسینه باندې چسکی دی نو ماشوم کړي د مور پسینه دغه سه کې خود پرې دی خود دا پای نه دی پرې نه کو نو د عمر بشل کاله ګیره به هم یلا به مور سینه سکی ښه وای کې په پای ختمي منه نو دی وای نفس کده په ګناه دغه څور په خونده خو طفل رضی دی دی بس پینګیره شي ا خنزیر بر سړی زوی نشي ښه بس والنفس كالطفل ان تهمله شب دی ځوان شي غلا حب الرضا سره د محبت د پایس کولونه و ان تفتمه ينفتمي اکرا کټکه لکه د ماشوم په شان بیا د پاینو را کټکی نو ماشوم کو پرې دی نو اتیاو کالو بشي د مور سینه بس کی اکه کټکه نو 2 کالو به پاینو پرې دی بس 2 درې دی بوجاړي سره دی بوجاړي 2 درې دی بس بیا بس به کینه فاین ارادا کدواړو اراده وکړه فسوالا فتواما د پرې کولو د ماشوم هن ترازم منهما په باهمي رضامندای باندې وتشاور په باهمي مشوره باندې نشتره ګناه دي دواړو باندې و ان رتم اکتا سو اراده وکړه تسترجعو چې مرزعون سي اولادکم دا اولاد خپل لپاره غیر والدته غیر د والدې دی ولدنا بل خزر فلا جناح علیکم نشتر گناہ تاسو باندې ذا سلمتم چې کله تاسو تسلیم وای ما آتیتم بالمعروف ما اردتم چې کله تسلیم وای هغه چې تاسو اراده د ورکړې کړې بالمعروف په جایز طریقه باندې چې کوم اجرت مور سره ټاکلې ده هغه ورته سپاري نو خبره بل مرضعه ولونی سي او یو بعید معنی بلکی چې فلا جناح علیکم نشتر تاسو باندې ګناه چې د والدین علاوه بل مرضعه ولا وساتئ خو اذا سلمتم ما آتیتم بالمعروف چې کله تاسو تسلیم کړئ د هغه مہر چې ورکړې مړ د خپل خزه متعلقه تا په جایزه طریقه باندې یعنی معنا دارا چې کتا سره داغه ام مہر پاتې کتا سره د خپل خزه مہر بعد طلاق پاتې نو اسنه چې د ولد د ارزا دا اجرت دا مہر نه نتینه کې دا استاد مداري او تا په ورکول چې توله نه ورکي اته ولا بل خلاص ساتم نو دوره پیسې باندې مہر کې خټکوم ښه دا یو بعیره ترجمه کیږي اذا سلمتم ما آتیتم بالمعروف واتقوا الله واعلموا ان الله بما تعملون بصير والذين يتوفون منكم دا باب د متوفى عنها زوجها ده والذین کسان توفون چمړ کړي چې منکم د تاسو نه وای زرونا پریک دی دوی وای ترکونا اپریک دی دوی ازواجن خزي یتربصنا ينتظرنا انتظار بکې دا خزي 14 اشهر و 10 لس میاشتې او سلور میاشتې او لس ورځې اذا كنا غیر حاملات او چې خېټه باندې بچي نه واما الحاملات فحكمهن وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن وأولاة الأحمال مطلقة كان أو متوفى عنها زوجها أولاة الأحمال مطلقة أو كمتوفى عنها زوجها غير مطلقة ني متوفى عنها زوجها غير مطلقة وإذا تنل نديري مطلقة أو كمتوفى عنها زوجها فإذا بلغنا أجلهن پس کلا انقضت عدتهن چې تیر شه عدت دوی فلا جناح علیکم نشتر گناه پتا سبانه فیما پا آغا زینت کې فغلنا چې کئی دوی فی انفسین فی بدنهن پا بدنو نخبلو کې بالمعروف بالجائز بالزینت الجائزت فی الشرع که زینت جائزه فی الشرع نکریزی لگول استرگی تورول استرغو منزول
دا زینت جایزه ده. ا پودر لګول ا سرخی لګول دا ټول زینت جایزه ده خدای لپاره. دا خدای لپاره ها زینت جایزه ده. او کدا پړونه ورته بازار ته راوځي پړونه ورځي ا بازار ته راوځي آیا وای چې د سټیج ته خېجم تقریر وکوم وای چې بس خاون کو مې سي مرشه زبو سټیج ته خېجم تقریر وکوم دا زینت غیر جایزه ده. دا زینت نو پادر دې خبره وکړه چې دې سره یو رشتہ خو کبھی ہم سے تم بھی تو تے آشنا کہ اب ہم سے یکدم جدا ہو گئے کبھی ہم سے تم بھی تو تے آشنا دې تاسو سره رشتہ خو وکړه ستاسو ضرور خزاو ستاسو ضرور نو الله تعالی وایي دې کې تاسو باندې جناح دې کوم نه کول شي نو منه کوي چې دا زینت غیر جایزه به نه کې زینت جایزه کوا خو زینت غیر جایزه به نه کې. فلا جناح علیکم فیما فعلنا فی انفسنا بالمعروف بجائز طریقے د زینت والله الله تعالی بما تعملون پاج تاسو عمل کوي خبردار دی. ولا جناح علیکم نشتر گناہ تاسو باندې فیما غرستم به باغ تعریض کی او تعریض التعریض هو أن تتكلم شيئا وتريد بها معناها البعيدة. یو خبره تو کی خو معنا قریبه دی مراد نه څه دی مراد یو معنا بعیده دی مراد نو دا تعریض تقریبا توریه سره مناسب غونه دی. یا بل تعریف دا دی چې تعریف افهام شيء بالکنایات والاشارات. تعریف چاته خبره ور فهمول دي ها بالکنایات والاشارات په کنایو اشارو باندې نو نشتر گناہ تاسو باندې باغی چې تاسو تعریض کوئ باغی من خطبت النساء د خطبو د خزونا او اکننتم ازمرتم یا تاسو پټ ساتلې فی انفسکم فی قلوبکم من اراده نکاحها پزلون خپل کې د اراده د نکاح دینا انو تعریض بسی والتعریض مثل ان یقول للمطلقه او للمتوفى عنها زوجها چې متولقه تا یا متوفى عنها زوجها تا یو بل مرګره ورته داسې وای چې رب راغب فیک ستاغو نه خزه ته خلق بس تسخیږي نو ناغه پوه شي چې دیم خارختي یا ورته وای چې مې یجدو مثلکه ستا په شان خزه چاته ملاو شي خو اس کی چاروں انگلیاں گھی میں سر کڑائی میں اور پاؤں چولہے میں صحیح شو نو دے تعریض وای فا دے تعریض وای چې ما تبیا عدت چیرې تیر شي او اکننتم فی انفسکم علم الله پتو الله تعالی تانکم ستذکرونهن چې تاسو به دا ذکر کوئ دوی سره خدای وایي زه په دې پوهې چې ته به ورسره ته ټینګېږې چې ته به دا ذکر کې ولكن لا تواعدون خو وعد ما خلید دین سرن پپټا الا ان تقولوا مگر دا چې اوای تاسو قولا معروفا یو خبره جایزه مثل رب راغب فیکی ومن یجد مثلکی دا قول معروف دی رب راغب فیکی ومن یجد مثلکی ادا داسې منه کوي ورسره چې سرن ورته چې ستای د تیر شي کنه نو بنی کا کې بمبر ته کېدم الله تعالی وی دا کار باندې کې ولا تواعدوهن دا سمکوه ولا تواعدوهن يوم لا تواعدوهن ها لا تواعدوهن يوم مواعده ده ابل ايعاد ده نو مواعده دا وعده غستل یو ايعاد دا غي تخويف ده دا غي تخويف ده چې پټهونه یاره چې مثلا بم ده بم به تماچوي تماچ دا کپرینه به شپږ ګولایو باسم الله تعالی دا سم کولا توعدون سرا الا ان تقولوا قولا معروفا ولا تعزموا عقدة النكاح ولا تعزموا عقدة النكاح يعني ولا تعقدوا النكاح
عقد د نکاح مکوئ فی العده ځکه دې مناقض نه دی په عدت کې دا مناقض نه دی حتی یبلغ الکتاب وجلا تر دې پورې چې ورسیږي دا کتاب اجل خپل تا یعنی حتی تتم عدتها وعلموا ان الله پوش الله تعالی پویږي پاجزون تاسو کې دې فحذروا ويرګي دا الله تعالی نه پوش چې الله تعالی غفور حلیم بخون کې او صابر دی الحمدلله رب العالمین والصلاه والسلام على رسوله محمد واله وصحبه اجمعين اللهم ربنا ارحمنا بالقران العظيم اللهم ربنا استر عوراتنا وامن روعاتنا واشف عاهاتنا واقض حاجاتنا وأد ديوننا وكن لنا معينا ظهيرا يوسو علماء غيب بیماران دی غیت دعاګانو کې الله تعالی وت شفا کامل عاجل ورکی دا مولانا رحیم الله سے مولانا فضل محمد سے مولانا محمد امین سے مولانا محمد رفیق سے دا بیماران دی اللہ تعالی دی غیت صحت کامل عاجل ورکی اسماعیل سے بلار وفات بیمار دی غیت دعاو کوي الله تعالی هغه ته گویا صحت کامل عاجل ورکی نور څوک زموږ دوستانو کې لري نږدې بیماران دي الله تعالی ټول ته شفا کامل عاجل ورکی څوک مړ دي ازرګری میا سے بچی بیا خطر لګل دي چې طالبانو ته جما والد سے دعاو کی الله تعالی دې دا هغه والد سے مغفور او مرحوم کی او هغه دا ویل چې ما تریم دعا وکړه الله تعالی ما توفیق نصیب کی نو الله تعالی دې غتم توفیق نصیب کی او زمونږ نور څو دوستان چې حاجات لري الله تعالی دې حاجت روایو کی وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله وصحبه اجمعین. اين تريد؟